ای انسانه، له لوږې او تندې وروسته مړښت، له شوګیرو وروسته خوب او له ناروغۍ وروسته روغتیا شته. کیدای شي ډیر ژر مسافر په کور شي، ستونزې ختمې او تیاري له منځه لاړې شي. شپې ته د سپین سوا او غمجن ته د خوښۍ زیری شته. کله چې په سفر کې ستا مخې ته یوه اوږده دښته راشي، که ته پر مخ روانې او همت ونه بایلې، نو په دې باور وکړه چې په دې پسې به وروسته یو په زړه پورې شین چمن ستا مخې ته راځي. او که ته هر څومره لوړ او پیاوړی غر وبینې، نو په دې هم باور وکړه چې نږدې ده د انسان په همت سره به دا هم ټوټې ټوټې شي او مخه به یې خلاصه شي. له اوښکو سره خندا شته، له ویرې سره امنیت شته، او له ناکرارۍ سره کراري او آرام شته. اور ابراهیم علیه السلام ځکه ونسېزه چې د توحید د عقیدې له امله د رباني پاملرنې لاندې و، او موسی علیه السلام د سین له ډوبوونکو څپو څخه د خپل هغه غښتلي پاخه آواز له امله خوندي شو چې د ورګډېدو پر مهال یې پورته کړ: ان معی ربی، لما سر زما رب دی، هیڅکله هم له زیان سره نشم مخ کېدی، بې شکه لما سره مې خپل رب ملګری ده، هغه مې خپلې موخې ته رسوي. نبی علیه السلام د خپل دښمن له زاره څخه په غار کې په همدغه وینا خوندي شوی و چې خپل ریښتینی ملګري ابوبکر صدیق ته یې ډاډ ورکاوه او ویل به یې: ان الله معانا، الله له موږ سره دی. څوک چې په خپل ژوند کې له کومې ستونزې سره مخ کېږي، له همدې امله چې خپل رب له خپل ځان سره نه بولي او نه ورته ځان ورسپاري، نو ته خپله سینه مه تنګوه، له الله جل جلاله نه مرسته وغواړه، او داسې فکر مه کوه چې ګوندې هغه حالت چې ورسره مخ یې تل به وي. تر ټولو غوره عبادت دا دی چې له الله تعالی نه د ستونزو د حل په هیله کې ژوند وکړې. ورځې اوړي راوړي، زمانه بدلیږي، شپې تېرېدونکي دي، او غیب زما او ستا له حواسو څخه پټ دی. الله تعالی هره ورځ ځانګړې پرېکړه رالیږي. له الله تعالی نه هیله ده چې ستا په اړه تر دې غوره پرېکړه راولیږي.